بسم الله الرحمن الرحيم نن غواړو په دې درس کې زده کړو چې څنګه کولای شو یو ډاټا د ابنورمالټي قانون څخه یا برخې څخه و نورمالټي سیستم ته څه کړو نږدې کړو او یا واړو. مختلف ټیسټونه مو تر څېړنې لاندې ونیول او پراکټیکلي مو هغه څه کړل، په کار اچولي وه، ومو کتل. اوس غواړو که چیرې موږ ته یو ډاټا راکړل شوی وي او هغه ډاټا چې د نورمالټي قانون پر اساس باندې برابر نه وي او نورمالي ډیسټریبیوټ نه وي هغه ډاټا، څرنګه موږ کولی شو هغه و نورمالټي ته نږدې کړو تر څو زموږ څېړنه نور هم په بشپړ او شفاف راسي. نو دوې طریقې په اس پی اس اس کې ترسره کیږي. یو دا دی چې د لاګ 10 طریقې په ذریعه سره موږ څه کړو هغه وکړو، او یا د سکوئر روټ اس کیو آر ټي چې مخفف دی د سکوئر روټ په ذریعه سره موږ کولی شو هغه تر په کار واچوو. نو اول غواړو موږ پر باکس آفیس چې کوم دلته ډاټا لرو پر دې ډاټا باندې موږ غواړو چې اوس د دې هستوګرام پیدا کړو، آیا نوموړی ډاټا چې دا راکړل شوی ده دا نارمالي ډسټریبیوټ ده که نه ده. نو انالایز ته راځي، ډسکرپټیو سټاتسټکس ته اکسپلور. دلته تاسې باکس ونی دا به ډیپینډنټ لیست انتقال کړي، فلاٹ ته براسي که چیرې سټیم انتخاب هغه به ایسته کړي، هسټوګرام به انتخاب کړي او نارملی پلاٹس وت ټیسټ به هم ورکړي چې د هغې په ذریعه موږ معلوم کړو چې آیا دا د نارملټي قانون یې مراد کړي دي او که نه دي مراد کړي. آی نشان کې دلته یو ټیبل راځي، تاسې به سکیونیس ویلیو او د کورتوسیس ویلیو ګوري چې په تیرو لسنونو کې مې تشریح کړه چې سکیونیس څه دي او کورتوسیس څه دي. دلته تاسې ګوري چې دې ته پاره سټاتسټکس ویلیو ده او سټینډرډ ایرر درکړي دي. قانون دا دی که چیرې و یو اشاری و اته نه چې د سټاتسټکس ویلیو یې ده دا که پر سټینډرډ ایرر اس ای تقسیم کړو، که چیرې تر یو اشاری نه شپږ یا 1.96 څخه کښته یا لوړ راغلی، نو نوموړی ډاټا چې ده هغه د نارمالټي قانون یې نه دي مراد کړي، نو ویریشن او اب نارمالټي پکې شته. څومره چې ډېر لیرې وي او ډېر تغیر پکې کې وي هغومره ډېر څه دي د قانون څخه لیرې ده او ډاټا ډېر اب نارمل وي. اوس غواړو موږ به معلوم کړو چې د دې ډیفرنسز څومره قدر کې دي. نو یو اشاری او اته نه تقسیموم پر صفر اشاری دوه اته اووه چې موږ ته به ویلیو راکړي شپږ اشاری دوه درې درې. دا د دې سکیونیس ته ډاټا د 1.96 څخه ډېره فرتله تغیر لري کې پرتله کړو، نو معلومیږي چې ډاټا نارمل نه ده. کورتوسیس به هم چیک کړو، دوه اشاری پنځه صفر درې تقسیمي صفر اشاری پنځه شپږ شپږ چې دغه ویلیو تقسیم پر سټینډرډ ایرر څلور اشاری څلور دوه دوه آی نشان کې دا هم څه ده د هغه څخه لیرې ده. نو د دې دپاره غواړو چې اوس معلوم کړو چې موږ دغه ډاټا نور هم د څلور اشاری څلور او شپږ اشاری پنځه څخه نوره نږدې کړو و یو اشاری ناین سکس ده، نو موږ د لاګ 10 او د اس کیو آر ټي طریقې په ذریعه موږ څه کولی شو را نږدې کولی شو نور هم او څېړنه به نوره هم شفاف شي. د دې دپاره تاسې څه کوئ، ټرانسفرم ته راځئ. په ټرانسفرم کې تاسې کمپیوټ ویریبل وهئ. دلته کمپیوټ ویریبل کې که تاسې راسئ تاسې داسې یو مینو درکوي، په دې ځای کې نوم ورکوئ غواړي چې پرزن نوی ولیکي باکس آفیس لاګ په نامه زه فرزن لیکم. په باکس آفیس لاګ کې دلته ما د باکس ویلیو ورکړې ده هغه انتقالوم دلته. خو د دې د مخه چې دا تاسې انتقال کړئ تاسې به دلته راسي ارتمیټیک انتخابوي چې په لاګ کې غواړم زه څه کړم اور انتقال کړم. نو ډبل کلیک پر دې وهئ، اینیشان کې مینو راځي، سوالیه علامه درکړې ده. یاد مو وي چې په ډاټا چې کله تاسې لیکلې وي په هغه کې صفر نه وي موجود. که چیرې صفر موجود وي نو ستاسې څېړنه چې په دې طریقه تاسو غواړي نارمالټي ته نږدې کړي جواب به صحیح ده تراونه باسي، نو د صفر نه بل وړ وي. د سوالی په ځای کې خپله باکس ډاټا څه کوئ انتقالوي راځي اوکې وهي. نو تاسې ته به اوس نوی فایل هلته اپلوډ شي، که تاسې دلته وګورئ دې خوا ته به تاسو ته نوی د باکس چې شي راسي ډاټا راسي په دې ځای کې. اوس موږ وګورو چې آیا په دې کې ماینسو ماینس ویلیو دا ویلیو وسته او که نه. نو دلته راځئ تاسې هر څه ګورئ، اسینډینګ کوئ ډیسینډینګ کوئ، ماینس نشته صفر نشته. نو راځو اوس دلته موږ څه کوو، په دې ډاټا کې غواړو چې معلوم کړو چې د دې کورتوسیز او سکیونیس څومره دي او آیا نږدې سوی دي که نه. نو ډسکرپټیو سټاتسټکس راځي، اکسپلور کلیک کوئ، آی نشان کې به بیا د باکس آفیس لاک چې ما نوی جوړ کړی دی ویریبل هغه انتقالوئ اوکې وهي. اوس په نوي ډاټا کې تاسې وګورئ، ایسا ماشین به تاسې را خلاص کړئ، تاسې ته به خپله معلوم شي چې څومره
تغیر د پخوانی د کورتوسیس سره او سکیونس سره راوړی دی. نوی ډاټا دلته ده لیکل ده 0.464 چونکی ماینس وی اجازه ده جواب به ته ماینس وی ډیواید 0.287 تاسو غوري 1.6 ولا وخت دې دې ډاټا چوه سو 16.5 دومرو یعنی نورمالټی ته ډیر نږدې کړل چونکی ماینس پلس دواړه پکښ راځي لدی وځي څخه نورمالټی ته ډیر نږدې سوی ده نظر و په خواني ډاټا ته او کورتوسیس به هم چک کړو چې 1.213 ډیوایډ اپون 0.566 دی کچیری دا استاد ګوري 2.143 راځي دا هم تر پخوانی چې سره راشاره 22 و ډیر نږدې سوی ده. دا غواړم موږ په انستګرام کې هم ګورو تاسو انستګرام کې تاسو ویني دلته دا نوې انستګرام تاسو ښکار کړی دی چې تقریبا د نورمالټی خو ته ډیر نږدې ده. موږ به د دې لپاره لاین هم ورکو چې معلوم سره ته چې څومره قدر څه نږدې ده. نو باکس لوګ به تاسو دلته انتقال کړی لیکه به ورکړي تاسو کړ اوس وګورو تاسو ته وګورئ تقریبا چې نورمالټی ته ډېره نږدې سوې ده نظر و پخوانی ډاټا ته او سټینډرډ ډیویشن یې هم ډېر کم دی. او که چیرې موږ د پخوانی ګراف ته وګورو تاسو ته به هغه معلوم سي چې څومره قدر ده. موږ به دا انتقال کړو صرف بجټ به ورکړو پخوانی تاسو دلته وګورئ د هغه دپاره ډېر تغیر کوي دا هماغه نوموړي ډاټا ده صرف موږ د اب نورمالټي سره د نورمالټي وخوا ته ډېر نږدې کړه د لاک په ذریعه. بله طریقه چې ده هغه د سټار ټرانسفورم کې کمپیوټر وریبل کې هغه د اس کیو آر ټي یا د سکوئر روټ طریقه ده. هغې نشان کې تاسو به دې ته بل نوم ورکړئ زه به همدا چې موږ ته لا هم واضح سي. نو دلته زه اس کیو آر څه کوم کلیک کوم او په دې ځای کې زه راځم دلته تاسو ته دلته به تاسو بیرته بیا سکوئر روټ اچ کړئ او د باکس آفیس کومه ډاټا چې ده هغه زه غواړم څه کړم او انتقال کړم اوکې وهمه. کله چې اوکې ووهمه انالایز ته به راسئ ډسکرپټیو سټاټسټکس ته. په ډسکرپټیو سټاټسټکس کې به تاسو اکسپلور کلیک کړئ آی نشان کې به بیا نوی فایل چې اس کیو آر ټی دی موږ جوړ کړی هغه به انتقال کړئ اوکې به ووهئ او تاسو ته به بیا آینې په ټیبل کې درې سره ښکاره شي. نوموړي چې موږ هیڅ لاس نو په وهلی دوهم لاګ په طریقه سره چې موږ نږدې کړ او درېیم چې دی هغه د باکس اس کیو آر ټی په ذریعه سره دا به هم موږ څه کړو په کلکولیټر کې معلوم کړو کې ایل سی تاسو لیکئ ډاټا چې ده 0.8110 divide upon the value for 0.287 باندې تقسیم وي 2.8 ډېره نږدې سوې ده تر پخوا نظر وهه بلته او 0.351 divide upon 0.566 0.6 ده دا هم څه ده ډېره نږدې سوې ده. نو د دې طریقې سره موږ کولی شو چې یو اب نارمل ډاټا د نارمالټي و قانون ته ډېره نږدې کړو تر څو څېړنه مو نوره شفافه سي.